What is homeostasis? What is the meaning of homeostasis and what is the definition of homeostasis? What are the example of homeostasis? Inshallah په دې ویډیو کې موږ دا سیزونه ډیسکس کوو. موږ سره اوسئ. الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بایولوجی کلاس 10 چپټر نمبر 2 homeostasis او لیکچر نمبر 21. د ټولو نه اول موږ په دې ویډیو کې meaning of homeostasis چې دی هغه ډسکس کوو. homo means same and stasis mean standing. د دې مطلب دا دی چې په سیم حالات کې ودرېدل، په یو شانتي حالات کې ودرېدل، په یو ځای باندې ودرېدل، دې ته څه ویل کېږي؟ homeostasis. د دې مطلب دا نه دی چې ته پاسې ته ناست یې او ته پاسې ودرېږې، دا homeostasis دی نه، بلکې یو ارګینزم خپل انټرنل کنډیشن چې دی هغه سیم وساتي، خپل انټرنل کنډیشن چې دی هغه کانسټنټ وساتي، دا homeostasis دی. ټیک شو؟ لکه څنګه زموږ د باډي ټمپریچر چې دی دا 37 ډیګري دی. که بهر ډیر یخني شي او ډیره ګرمي شي، خو موږ به خپل چې کوم نارمل ټمپریچر دی هغه به 37 ډیګري هم ساتو. دغه شی دی homeostasis دی. که د دې نه اپ کیږي یا ډاون کیږي نو موږ به ابنارمل کیږو، موږ ته مسلې پیدا کیږي. ټیک شو؟ نو دې ته وایي homeostasis. د یو نارمل فنکشن لپاره زموږ د سروایو کولو لپاره homeostasis لازمي دی. اوس راشي ډیفینیشن ته. The ability of organism to maintain its internal condition constant is called homeostasis. د یو ارګینزم هغه ابیلیټي، د یو ارګینزم هغه صلاحیت چې هغه خپل انټرنل کنډیشن کانسټنټ وساتي، دې ته homeostasis ویل کېږي. انټرنل کنډیشن کانسټنټ نه څه مطلب دی؟ چې دنده زموږ په باډي کې ټمپریچر چې کوم کنډیشن دی هغه کانسټنټ وساتي، یا asthma regulation water and solute condition چې هغه کانسټنټ وساتي، یا elimination of waste product چې کوم دی موږ سره هغه کانسټنټ وساتي. دا یې شی دی موږ سره انټرنل کنډیشن کې راځي. مطلب دا دی که بهر هر څومره ماحول چینج کیږي، بهر هر څومره جمع راځي، یخ راځي، یخني راځي او دغه شانې ګرمي راځي، ټیک شو، خو موږ به خپل باډي ټمپریچر چې دی هغه څه کوو؟ مینټین ساتو. دا څه شی دی؟ homeostasis دی. ټیک ده؟ example of homeostasis ته راشئ. د homeostasis example موږ له راکړي دي چې homeostasis of temperature, homeostasis of asthma regulation and homeostasis of excretion. اوس د temperature homeostasis به موږ څنګه کوو؟ که تاسو وګورئ د یو نارمل فنکشن لپاره هیومن باډي چې دی موږ سره نارمل اپټیمم ټمپریچر چې دی هغه 37 ډیګري دی. یعنی 37 ډیګري باندې زمونږ باډي کې دننه چې کوم سیلز دی او په سیل کې دننه انزایم دی هغه نارمل فنکشن کوي، مونږ فټ یو، مونږ هیلتي یو، صحتمند یو. ټیک شو؟ خو که چېرته د دې نه ټمپریچر چې دی سیوا کېږي 39 40 41 ته، نو په سیل کې دننه انزایم ډي نیچر کېږي، زموږ ټوټل سیسټم چې دی څه کېږي؟ ډسټرب کېږي. یا که د دې نه کمیږي نو باډي بیخي یخېږي او دننه چې دی بیا بلډ فلو وغیره چې دی څه کېږي؟ سټاپ کېږي. نو مطلب دا دی د یو نارمل باډي ټمپریچر چې دی هغه 37 ډیګري وي. اوس که مونږ سروایو کوو او نارمل فنکشن کوو، ټیک شو، نو د دې لپاره مونږ له پکار ده چې مونږ 37 ډیګري ټمپریچر چې دی دا نارمل وساتو. اوس د دې نه اپ ډاون کېږي نو دا مونږ سره څه شی دی؟ ابنارمل کېږي. نو مطلب دا دی چې 37 ډیګري ټمپریچر نارمل ساتلو، په سیم کنډیشن باندې ساتل، دغه ته ویل کېږي homeostasis of temperature. ټیک شو؟ اوس homeostasis of asthma regulation څه مطلب دی؟ چې زموږ په باډي کې دنده خاص واټر او د سالیوټ چې کوم بیلنس دی هغه مینټین ساتل، دا یې شی دی homeostasis of asthma regulation دی. اوس که دغه واټر چې کوم مقدار دی دا کمیږي یا سالټ مقدار کمیږي، نو د دې د وجې نه دنده څه کېږي؟ ډسټربنس پیدا کېږي. نو موږ به څه کوو؟ دغه واټر او سالیوټ مقدار چې دی دا کانسټنټ ساتو، یعنی سیم به ساتو. دې ته ویل کېږي homeostasis of asthma regulation. یا یو دا اگزامپل زه راکمه چې 1 ګرام آف ګلوکوز چې دی په 100 ملي لیټر آف بلډ کې، دا homeostasis دی. ټیک شو؟ څنګه زمونږ په جسم کې دنده 100 ملي لیټر بلډ چې تروالي، نو په هغې کې به 1 ګرام آف ګلوکوز وي، دا homeostasis دی، دا موږ نارمل ساتو. خو که چېرته دغه ګلوکوز لیول 2 ګرام کېږي، 3 ګرام کېږي، سیوا کېږي یا کمیږي، ټیک شو، نو که سیوا کېږي موږ ته شوګر کېږي، او که کمیږي کومې ته موږ یا نورې مسلې پیدا کېږي، ټیک شو، یا د شوګر کمۍ مسله راځي. نو دا homeostasis
Third number example چې هغه مو سره homeostasis of excretion دی. excretion څه ته وایي؟ the elimination of waste product from the body is called excretion. چې کله موږ د جسم نه فضول ماده ګنده څیزونه وباسو دا څه شی دی؟ excretion دی. نو موږ له د جسم نه نایټروجنس ویست، امونیا، یوریک ایسیډ، یوریا، ایکسترا H2O دا موږ له د جسم نه وښکل پکار دي. نو چې کله موږ ایکسترا واټر او یوریا، یوریک ایسیډ دا څیزونه د جسم نه وباسو، ټیک شو، نو دا homeostasis کې راځي. که چېرې دا موږ نه وباسو نو موږ څه کېږو؟ ډسټرب کېږو. دننه چې کوم سیسټم دی، انټرنل کنډیشن دی، هغه څه کېږي؟ خرابېږي.